خپل خونه رنګانه کې دی استاذ سم په خاطر کې روانو سټیم روتلی سټیم تیر ورسول وو الا لا لا دا خډیر غټ بازور دی ودا پر بل سامونه خلو خلای د خونه رنګانه کې دا بازور نه پلان کو چاډاره د شال دی کنه سامون د پر بوڅو صدر تا اوس د سکور کوڅ سر مډر زو خوګیږي سفارې باندې سلو سلو کو کنه دلته نشدې اوټل دی اوټل کې بچای وسکو هغه نه پاسه به صدر ته تو صحیح دی کنه بالکل لا لا ما دې خبره دی وکړه سره سره خو صحیح دی پاسار اتا سرهچا ګوډې دیونه وای تاسو یې بیسکی له ګوډ ول سم لیونی شي بلی دا وخت درو منډه ده او کې صبر سره شته نه ده پاسار وړه وړه هم کومه هوټل ده چای وګ سکو سي نه کنه هلاله پاسار اتا ګوډې دیونه وای پاکه سره لیونی شي بلی وای سم لیونی سپونه جوړ شي السلام علیکم استاد استاد د سچاله کنه پر مینا رولانم سر مډر زات خوګي ګډ را ورته مې دماغ شورت شي بلی کنه کړه چېر ته برابرې کا سیدی کنه سیدی چې بدر برابر کو زه سیدی مهرباني خو زه بدل شي برابر کا او دوت پنځه برابر کې مو لک سامان خلو ها بازار ته سیدی چای روړه دي لا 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 ما ته چا سره کیک یک یک بچیا د چال وکا پیر شای کو نه روړه مې نه پکونې چې شي کوي د څه چال دی حضور فرچی ما کا وعده ته سودو د پاره غلی یو کنه پیر شای کو نه روړه مو دوه سره غوځون خپل روړي دي سیدی کنه زر زر روړه زون لالا رو دوړل ولا مانوم د خاکانا مانوم د زبردست مانوم د اندا توخرا بچت کا وخلای د کوړنګ نه کې تر ته کی کو نه خړی سناولو د سې چارج کنه ډینس پلازا ته ورول د ډینس پلازا ده کنه ډیره زبردست خولي پلازا دي دا د وی پښتنو جامې خې خولي وی سې ده کنه او کنه لاله د سې کپړې خولي چې موږ په خولي خورو لاسن ترز وی واده دی او کنه ترز وی واده کې خې زبردست جامې چاو د سې چارج او کنه زه خدای ته پوسټ وخه جوړ سې نه خو خاله سې ده سې ده پوسټ وخه جو پوسټ په خې زبردست پښتنو ور جامې وکړو سې ده او کله دا خې نه وی کنه بیا صدر ته تو سې ده کنه سې ده لاله سلام علیکم لا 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 دا ما تا وخلا کنه خلای د خونه رنګ نه دی پنجابیانو دی اصل پښتنو جوړه ته خلم سیدی کنه سیدی سیدی زما قشا د سره نشته دی د سره هغه جامې نشته سیدی مخې کسو د څه چاله کنه ته دا ګروانی سا دلته نه ملويږي پښتنو کپړې د څه چال کو کنه څو صدر ته صدر کې پښتنو ولا کپړیا وخلو خو زبردست سودا و واده د پاره خلو سیدی کنه سیدی سیدی او کنه ترز یو ادمه چې خو زبردست جوړاو کې وچو سیدی کنه لا لا موتابه مخلي خان می هم سره څه بیرته سیدی صدر ته ځو کنه سیل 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 لګیدل شابه سیل لګیدل سیل السلام علیکم استاد وعلیکم السلام څنګه چاله خې جوړی استاد د چاله سیمو ترز یو واده ده کنه یغه د پاره څه جوړی پکوري مو جامې خلو یله خو من زیات راغی کنه دلته مو سره یو سوټ ملاویږي بره ورخه چي 50% ډیسکاونټ دی په بره ورخه ډیسکاونټ دی اور باندې ورخه تاسو یو پوسټ ورخه جو سې دی ورخه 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 السلام علیکم استاد وعلیکم السلام په خیر په خیر په خیر څنګه چاله خې جوړی خیر ده شکر استاد څه لو دی ته وایي څه پوسټ ډیسکاونټ دی یو واده جوړو باندې نی واده د پاره موته جوړی پکور دی واده د پاره جوړی پکار دی او جوړی ته پکور دی راشه ملو خو بشي ګان جوړی واو واو استاد جی جی تر واده جوړی خو یا خا خا السلام علیکم استاد وعلیکم السلام څنګه چاله خې جوړی خیر الحمدلله تاسو استاد څه چاله کنه تازه سره کید لاند سکریم ولای وی لور د سکریم پم زرا سم ته ودرې کنه جوړی خلو کنه خو سکریم خرم را سم کنه بیا خزه سي روشه د څه چاله کنه استاد یې مترز وی واده دی مترز وی واده د پاره مو ته جوړی پکوري څه د څه جوړار تر کې کنه څټول تر سامان کوم چونې کړي خو زبردست بریخوم کې خو خپل کې بریخوم دا بریخم سوي مطلب خو خپل کې لیدای شو ها خانو داسې وای کنه جوړه دې پکار دی جوړم پکور دی چې ټول زلمو کې خخ کاری زبردست خورما نو داسې کار دی کنه تا لپاره ز سپیشل تری پیس را اخلم مړه خدای نه وایریګه اغه ډینس پلازینر روانه واته مخواخه نشوي دلته رول مدد به جوړه خواخه شي ته پیزونو میزون تا وکړلې پیس نه بجلی کرون نه پیر جوړه مو ته پکور دی خدای پاکه تری پیس ته یادوم تراشه وای ګوره تری پیس شې دی دی خو راشه ته دا چیک کا
نه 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 زکی دا ولی څه خیمونی کو ولا غسته زونتا واسکارت نه ماته جوړار وکړه جوړا ها ها دا شکار دی کنه دا ډېر خولې کلر دی کنه دا کوټ ته دا ویس کوټ ته او دا ور سره پینټ دی ته وای تری پیس یا خدایا پوکا پینټ شټ نه غوړم پنجابیر نه ټپ شرمونه بم وا شرمای جوړار وکړه یا لکه ته غوړې کنه چې ټولو لکانو کې خولې وخکاری کنه پدیا غوړم څنګه خبر تر غلالم کنه دا غوړم کنه ها ها نو دا شکار دی کنه نن سبا ودونو کې ټولا چي ها واو دا ته چیک کا پتا وړه خولې وخت پښتنیا چي کنه او واو چوم په نظر نه کی حاله کنه دی په نظر دا سه کار دی صدیقا دا سه کلر کیو تری پیس را واخله یو سره شټ را والا صحیح دی صحیح دی اور واخله ښه کنه ورشه ورشه ته ورشه دادی دادی نما غشونت دی او واو دا شټ وسره واچو دوه چی نه بدل کړه دلته دلته دادی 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 ښه دلته دی دار نه پوت دی کنه دا سه دی لکه کی سامان دی یا لکه خودلته کی دا کنه پوس جوړم بدل کړه او هو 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 ویلی ویلی څه شو دی یاله که ته په کیسم هیروخ کارې کنه نه مړه غزا سیای مو ته کلی کې خار گئی چې ته سم هیروئی نه مړه یقین وکړه یار بالکل ٹھیک وای خدا سي کار دے کنه دا سیس چې دے کنه دا بیلټ دا بدا سي دن نه کې او بل دا چې دے کنه دا بٹن خپل کې بند کا بٹن یې باندې کوم بها مشوازي بنداوم سي دے کنه بند کا صحیح شوالو دا سي نه کنه ته بند کو دا سي کار دے کنه دا چې دې کنه د خپل کې بند کا او د بهرني چې دې کنه د خپل کې بند کا صحیح دې کنه بهغه موسوس بندوم دا سي بند کا بالکل صحیح دې بالکل صحیح رواني ها بو وای د خپل مکمل وتاړا شوالوم نه نه ډېر خپل پکې ښکارې دا سي کار دې کنه ها تلک مزل پکې وکا څنګه ښکارې مزالو کې وکوم دا بند کوم او بند کا بند کا تر مزالو کې کوم ماشاءالله ماشاءالله خو یو کار دې پکې ها دا ټوپه چې دې کنه دا اخوګه ا دغزي کې دا خراب کړلم کنه بکی خود را سیر نه پختو واغستل کنه دا وا پختو پوت دې کنه د موکلی ولا خل په دې باندې پیژندای شي چې د موکلی ولا دې کنه در نه ما کو زوا ز اخوخه دینو ا نو صدا چا د شال دې کنه سره ډېر تیار څور په شي چا یاره د سی کار دې ته زمونږ مل مې کنه کلی نه راغله کنه او نورو نه 22000 اخلم تا نه 18000 روپۍ واخلم 18000 روپۍ او کنه نو ته ځان نه خولې کې زون خو کولی کوم خو ډیر زوت او چات ریټ ته وخایلو کنه یاره د سی کار دی کنه دا سی چې دی کنه ټول خلکو کې به تخ کولی ښکارې کنه دی ته تری پیس وای نو دا ګران دی ار یو سیز ور سره دی کنه ډیر زیات کولی ښکارې پکې ښه نو ته دا زو 3000 روپۍ در کوم او او 3000 روپۍ خدا سی در کوم سی دی کنه 2000 کم شل زره کنه او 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 دا ونی سا اتل زر روپے دی صحیح دے کنا صحیح دے بالکل صحیح دے 2000 کم 6000 روپے دیر کلا دی اس پتہ سے کارو کی کنا چینجنگ روم تا لاڈ شا ال تا کپڑے دے بدلے کدا تری پیس تیرا کچے تپے کی کم نہ نہ دس چال دے کنا ز کپڑے نہ بدلم کپڑے دا دی رغس دی بدی کم چولی دی وئی یلا کدا س سیس دے اوس تو صحیح خبر ہو کا د می اینڈ ماین کریم دی دا مخ سپیناولو کی دانو مانو کی تل سرای کڑے زبردست سکور ویر کوي نمڑا دا سو ہے یقین وکا دا پوره ز کنا دے مخ د سطوری کنا وز کنا خ زبردست سپینوی س په مخ تل سرای یا دانی بیا غم سی کوي او ک بیا ریزلٹ ور نکونو بیا نو بیا دس چاله کنا کپنے ول دیس موراغ سری پیسې واپس در کوي ها ها لکه دا ہڈر خصیس دے او کن دیس ر پیسوا شا ور در تا غات خ قسمه او خایا کنا دا دی د می اینډ ماین فیس واش دی نه مړه دا به څنګه یوس کې دا به د استعمالای کنه د کریم نه دی دا به شپې استعمال کې مخ باندې به ولګای کنه انور کریم سو ولګای کنه بلخ په دم لړلی خلک په نړیږي سپین مخ په دنی ولی دا سو ولګول کنه دغه دا کوم ولګای کنه په مخ باندې مکمل جذب شي پاتې ایم نه لګیږي خو زبردست رزلټ ورکړي چې شپې دی ولګول کنه صبح چې کله راپاسي کنه په دې باندې مخ زبردست وینځي په ورځې کې زبردست رزلټ درکوي چې کله د مخ غتور وی کنه مخ وس سپینیږي که په مخ دانی مون یغه ختمه وي نه مړه یقین وکا تاسو دا به مال رانه کې تو ته ډیر کومه او ته ځان له نور واله ا داس چا دی کنه ولا په تر څه وخت ډیر غزارا وکړه کنه دا دروغ دی تو شول صحیح دی کنه ډیر مهرباني او داس چا دی کنه داس کله ته دوباره پکوري کنه په خاور کې هر ځکه د ملويږي هر یو ځکه کوم یو کاسمټکس دکان وی کنه یا میډیکل سٹور وی یا جنرال سٹور په هر ځکه د ملويږي ها کنه مین ماین کریم او په سواش او زه نه اوس ورتم صحیح دی کنه او ورور متاش ول ورور ورور پسې ورتم صحیح دی کنه دا صحیح دی او والا دا خوري نوا شو سناولا تاسو ول دا سکرین په باندې باندې وتل تاسو ول سناولا ولا لکه ورک شو
بھائی جان جی بھائی جان اسنا اولا تا شو اس را کوش اسکریم خوڑا لو تو میں نے نہیں دیکھا بھائی جان پن سچ نہ پنجابائی جی جی والا پہلا زلم پنجابائی پے خبر کے والدارو میرا بھائی اسنا اولا مجھ سے رکھ ہے ورا نہیں میں نے تو نہیں دیکھا آگے دیکھ لے آگے ہوگی یا پیچھے دیکھ لے کس جگہ پر ہوگا ان تو پتہ نہیں تو نہیں بھائی جان مجھے پتہ نہیں آگے دیکھ لے آگے ہوگی ہاں والا مو تو خبر کڑی ہے کنا اس پنجابائی تا غلط علی رکھی زرا چل گاؤں کنا پدخ سے بن سدا تا دغ نہیں ز پدخ سوما اور بھائی صاحب تری پیس کے ساتھ ٹوپی بھی پہنا ہے ساتھ میں چپل بھی پہنا ہے والا مشہور شوالو کا تری پیس پتہ نہیں تم والا گیدلا الذي كسو كصداخ مولالو پشاندي ارسور سره مولالو پشاندي بكم ور سره کرکم دي کیڑے ور سره دي توخه مولالا ني اي لالو بچي لالو ديوم کنا چي تا لوڑ بیا ز سکرین پل راغلم لار رنه غلطه وا لار رنه غلطه وا تا سو نواخته نواخته سو تا وټل تاسو لالا دا خبر پر دې ته جن چي شي جوړ کړي ویلي ټول خلک درته کسي نکاسی دی کنا ویلی زان دی شرما ولای دا چی شیدا چا ولای دا ریپی سوٹ مچا ولای دا چا دی کنا سو تو سبا وقتی کور دا تو سی دی کنا سی دی سی دی رتا سو رتا ہوٹل تسو خطرے خطرے دی یو با دے سی و بدرانے دی اس اخن سنگ جامع چولی وہ کنا زان شرما خطرے خطرے دی السلام علیکم وعلیکم السلام سنولو قادی دنا پختنه وګړه کنه ستوته چې وغستو ته بده سم خپل چې نه غستو خا کنه ویلې د مو نه خرابتي زه خبرته يم چې ماته چې و نه غستو او ته وځو کنه سر ته متاوم خو کنه ته راځه ز قسم کنه راځه السلام علیکم آدی وعلیکم السلام خبر دروغ لاله ما دي جار کی سخونه روغلی او روغ لاله ما دي تناولته مرغلی او دي روغلم خای سخونه وای کنه بلار است تکلیف خود درته نو ایس تکلیف نه خو زبردست روغ لاله ما او سخونه ها چې چا ولې دي دا تریپی سوټ تریپی سوټ سوچ نه تریپی سوټ دا چې څه یای دا نو سټایلر وته لیدې او نو سټایلر وته لیدې ولې کپڑے دې ګنده شوی وي نه کپڑے منه وی ګندا دا اترز وی واده لپاره مکړې دي دا مو چالو ډېر زبردست مزه رسا کولا بازار کې په سټولو خال کولی دلو کلی کېم ټول خال کوي په دې شنو سټایل مکړې دي ها واده دې دا واغستو اون دا واغستو کنه 100 روپے دې واغستو او په 2000 روپے کوالو 4000 روپے واغستو پاتل زر روپے وو وغار کم کی پاتل زر روپے خو زما پورا خاندان جوړی کی دی او بیرندا مو غستو کنه دې زبردست دی او سن اولاد دې شی واغستو ای چینا ادی تا چې 5000 روپے ورکړی وی کنه پاتل زر روپے زن ته دا واغستو او په 3000 موټل کې شپو کا ما ته چه پاتې نشو وې ته خو نه میړنګ نه کی ته له ما دا 5000 روپے دې لدر کړی وی چې ته په زون ته 3 پیسو چوخله سن اولاد دې چه یانه دې غستی ما غټوله محله کې ویلو چې بچان می په خبر ته لګلې دي او تر زوی واده لپاره به سامان وړي او ته په زون ته تری پی سوچ واغستو ادی ادی سره تم ټول خال کور دل دلو په خبر کې درته ټول خال کول دلو دا نو سټایل دی نو سټایل مو زون دا واغستلو خا دا نو سټایل دی په ټول خاندان کې هم په شرمونه او شرمه شبا چې په کوم ډیر راغله په کوم ډیر واپس شبا دا واپس یوسا واپس یوسا شبا ادی ادی ها د څه دی والا پیسې سره ټول خال مې شکرایر سره نشته نه کرایر سره نشته صبر زده درکوم تو کس دلته دادی ادی دادی دا اوخلا دا 3000 روپے دی چې په کومه لیار راغلی پاغي لاړ شه او شب زو پس او سامان بیروړه سامان شب شب زر زر ته مخ باقی ښه ته ته بزو اوخلم ښه ته مخ باقی ښه ته مخ باقی ښه ادي د خلکو په مخ کې دومره غربه ولا مولتا خیر دی خیر دی ته مخ باقی ښه ته بزو عالم ښه السلام علیکم وعلیکم السلام الک په خیر خیرونه میرونه وکړه سورا درګه دا داس له لاړو یار والله کته خبر یو دا ډایرکټ دن نشو پنګ دا دوه یو پیس دا دوه بل پیس دا دوه بل پیس دا دې څه مطلب دې مطلب دا لري کنه مو خپل پیسې رو بوسه او او دا برانډ ډېر دلته واپسی ما پسی نشته شابه دا څه ډول واپسی نشته واپسی نشته اوس موږ څه سره دریم چاته مو غوړه وای یالا که لاس ما چو دې خو را شهر خبره کو کنه د څه خبره کوي پیسې رو بوسه خبر ته نیم راغلي پیسې رو بوسه نو د دومره د استعمال کو د غیب څه کیږي د دومره څه وشر مال مغیب څه کیږي یالا که دا څه لګیا دې یار دا ته لګی نو خبره ما کوس مو کمال بازار بدر باندې ودراو ما په شرمو بدر شرمو پیسې رو بوسه کني جرګه ته کنه ته کندرون در باندې ودراو روکا فراغانه یم څنګه تور مخته نیول چې مینه ماینده سیمول کو مخته سپین کو تر ته پد ماشونی کای ز ز ز وزه مړه ز مړ ز خپل کو کو مړه تو مانو مالا څه پته نه لګی دا څه شرمیدلې کس تو شرمیدلې شرمونه کو څه پره
د هر رنگ مخ دانو داغنو تیر سری او د ځوانو کنا مکمل خلاصي د مخ سپینېدو د پاره د سکین د ډاکټرانو تجویز می اینڈ مائنڈ وائٹنگ بیوٹی کریم یاد لرے می اینڈ مائنڈ وائٹنگ بیوٹی کریم لگاولو نا اڑواندی می اینڈ مائنڈ ایرو ویرا فیس واش باندی مخلص ضرور وینځے.